بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو درې ورځې مخکې چې کومه مرکه ما د ماین لیبر په اړه باندې کړې وا او خبره موږ دې ځای ته رسولې وا چې موږ به په میسنګ لینک باندې خبره کوو. محترم فاروق شاه صاحب را سره هم ناست دی. د خیبر پښتونخوا د ماین لیبر یا د کولې د کان مزدور په دې باندې چې د کمې زاویې نه څومره خبره کېدی شي، انفارمیشن شریکېدی شي، ریسرچ کېدی شي، دغه لړۍ به دوامداره وي. مخکې له دې نه چې زه پښتنې لرا شما، د خیبر پښتونخوا د ماین لیبر په هر ځای کې خواروزار دی. زمونږ په ضلع مومند کې په زیارت سیمه کې خواوشا نن د خبرونو تر مخه 13 مزدوران چې دي هغه وفات شوي دي او 13 لاشونه راووته او لا سلسله جاری ده. هغو سره مو پوره پوره همدردیانې دي، غمرازګي ور سره هم کوو. الله دې د هغو کورنۍ ته د زړه صبر ورکړي او الله دې نور خیر راپېښ کړي. خو د دیو د پاره چې کومه مبارزه موږ کولی شو هغه به په هر ډول باندې جاری وي. دا که زمونږ د شانګلې مزدور دی، دا که د مومندو دی، دا که د باجوړ دی. نن به موږ خبره په دې باندې کوو چې دا لینک کوم ځای مس کیږي او دا موږ څنګه برج کولی شو. په دې باندې به تفصیلي خبره کوو. فاروق شاه صاحب څوک چې د ورکر ویلفیر بورډ خیبر پښتونخوا سیکرټري پاتې او تاسو ته مې هغه ورځ هم معرفي کړو، دا هغو سره به دا مرکه دوامداره کومه. خو درې ورځې مخکې چې کله موږ مرکه وکړه نو د پاکستان ماین ویلفیر فیډریشن جنرل سیکرټري ډیر محترم سرزمین افغانی صاحب په هغې باندې خپل یو سټیټمنټ او یو خبره هم وکړه او موږ ورته ډیر احترام لرو. دا ډیره ښه ده چې یو ډیبیټ جنریټ شي، یو خبره مخې ته راشي، موږ سره پوه شو په مسله باندې. هغو په خپله وینا کې ډیرې واضحه خبرې وکړې او هغه ستاسو په وړاندې اقدمه دیو. چونکې د ورکر ویلفیر فنډ د گورننګ باډي ممبر هم پاتې شوی دی په ډیره ښه عهده باندې او په دې مسله باندې پوه هم دی او زمونږ دا مبارزه دا جنگ دا شریک دی، دا به موږ په شریکه باندې مخکې کوو. دیو خبره وکړه چې په سند او بلوچستان کې د ماین لیبر ته چې څومره هم فیسیلیټي دی، هغه که هیلت دی، هغه که کالونۍ دی، هغه که دیو ډیت ګرانټ دی، هغه که جهیز دی، هغه ټول څیزونه دیو ته په سند او بلوچستان کې ترلاسه کیږي. او حال دا دی چې د ماین زیاتره لیبر د افغاني صاحب د وینا تر مخه هغه د شانګلې دی. زما په ذهن کې سوال دا راپورته کیږي او دا یو ډیره عجیبه غوندې سیناریو دا خبره هم ده چې مزدور زما د شانګلې دی. واضحه ده چې د هغه کور ودانې ښځه به هم د شانګلې، د هغه بچی به هم په شانګله کې ژوند کوي، د هغه لور به هم په شانګله کې ودیږي. یعنی د هغه د ژوند سره تړلي چې څومره سیزونه دي نو هغه په شانګله کې. اوس زما سوال به د فاروق شاه صاحب نه دا وي چې دغه ټول فیسیلیټیز په سند او بلوچستان کې شته دی. افغاني صاحب وایي چې هغې د پاره موږ منډې ترډې وهلې دي، یو په خپله د بلوچستان نمایندګي هم کوي او مزدور ورلځي زما د شانګلې نه. فاروق شاه صاحب سوال مې دا دی چې آیا زما د مزدور دا بچی بستره واخلي او بلوچستان کې سکول ته منډه کړي، آیا زما د مزدور لور چې ودیږي نو دی دا بلوچستان ته راولي د جهیز دا ګرانټ ورله ورکړي او بیا دې شانګلې ته راشي، آیا زما مزدور چې په سند بلوچستان کې مړ شي په کوله کې نو دا ډیت ګرانټ خو د ښځې ته ملاویږي، نو د ښځه به بلوچستان ته ځي په دې پسې. نو دا خبره به موږ څنګه چې د خیبر پښتونخوا د ماین لیبر دی او د ده فیسیلیټیز چې دي نو هغه په سند او بلوچستان کې دي، دا به څنګه درته ترلاسه کیدی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مهرباني افسر افغان، افسر افغان دومره راته پته ولګېده چې دې مسلې باندې اوس لږ لږ د ځان پوی کړی دی که نه. نن د کوشچن ډېر زبردست کړی دی که نه. نو مطلب د دې نه دا پته لګي چې زموږ خبرو باندې اوس ته ځان پوهول غواړي، لږه سټډیم کې او کې ایشو باندې ځان پوهول غواړي. نو هغه بالکل ټیک خبره کې دا مسنګ لینک ته موږ هغه ورځ را رسېدلي وو او تاسو ذکر وکړو د ماین لیبر د بلوچستان یو لیډر چې هغه ویلي دي چې دا فیسیلیټي موږ روانه کړې ده ګورننګ باډي، هغه د ګورننګ باډي ممبر هم پاتې شوی دی او دا فیسیلیټي لکه هاوزینګ او دا نور فیسیلیټیز جهیز او دا نور سیزونه دا په سند او بلوچستان کې ملاویږي. دی بالکل ټیک وي چې څوک هم دی دا ماین لیبر لیډر چې دی د دې خلکو ډېر زیات کنټریبیوشن دی. بلکې دا نن چې تاسو صحیح نه کنه دا د دې خلکو کنټریبیوشن دی. ستاسو د ماین لیبر لیډران دوه درې هلته په ګورننګ باډي کې دا انډسٹریل لیبر هم وي او د ماین لیبر هم وي. نو دوی هلته دا خبره بار بار اوچتوي نو د دې خلکو ډېر کنټریبیوشن دي او دا لږه ډېره فیسیلیټي چې تاسو ته اویلیبل ده دا د دې خلکو مرهونه منت ده.
دی خلکو ډیر محنت کړی دی دواړه طرفونو دا هغه چې د انډسټریل لیبر د دویم فیډریشن دی دوه فیډریشن د دوی دی دوه دغه یو ستاسو دی د ماین لیبر والا دی او د دې لیډرانو د دې مشرانو ډیر کنټریبیوشن دی دی بالکل ټیک وای دی بالکل ټیک وای د خپل محنت کړی دی چې څومره کولی شو هغه ټول محنت یې کړی دی خو دلته اوس مسنګ لنک پکې ډیر عجیب راغی تاسو دا خبره اوچته کړه چیرې چونکه فیسیلیټیز دا دی لیبر کالونی دا سکول دی اسپتال دی جهیز ګرانټ دی او ډیت ګرانټ دی نو دا پنځه فیسیلیټیز دي نو چې څنګه تاسو وې چې دا ګورننګ باډي ممبر شپ وې چې دا فیسیلیټی هم ګورننګ باډي نه منزور کړې دا بالکل دې ټکو دا دواړو د پاره ګورننګ باډي منزور کړې د انډستریل لیبر د پاره او د یغه لیبر د پاره هم ماین لیبر د پاره هم خو د ایکسټینډ کولو کې مسلې رااله چې هغه د مسنګ لنک د ته یادوم کنه نو هغه مسلې رااله نو دوی داسې کار وکړو چونکه په سند او په بلوچستان کې غټه غټه کمپنیاں نه دي چې هغه ماینینګ کوي الته هغه لاکړه په سند کې دی آی تھنک بلوچستان کې دی چې کم یو دی نو هغه غټه غټه کمپنیاں نه دي نو الته چې کم دی دا لیبر ویزیبل وو آل دو چې د شنګلې لیبر وو کنه نو دی الته کال نه مو ته جوړ کړي او دوی الته ول نورم فیسیلیټی چې سم راکې دي شو نو دغه کسانو خپل مهنت کړي دا سړی بالکل ټیکوي او دا اپریشیټ کول پکار دی او دې په مذاکره کې پکار دی چې موږ سره پچ دې هم د ان ان اوټس نه اسلام آباد د ان ان اوټس نه په مانم ډیر خبر دی پچ زه خو په صبح کې ومه نو دای شو چې موږ ترا په خشوا وسته موږ نه تا په دا کوشن مو کو چې مطلب دا دی چې ماین لیبر خو دلته دی موږ سره دی نو سکول خو په شنګلا کې یوم نشتا بالکل نشتا کنه دا سه اسپیټال هم د ماین لیبر د لپاره یوم نشتا په خبر کې شتا د انډستریل لیبر د لپاره او نشتا او دا سه جهیز ګراند او دا سه هر څه نو دا هر څه په پنجاب او پسند کې ملاويږي او دلته نه ملاويږي نو دې د لپاره موږ یو ډیر عجیب او بل سوچ کو کی پی ورکر ویلفیر بورډ ما هغه وخت کې دای شروع وړاندې کړ چې ما ابسنتی لیبر یو کنسپټ شروع کو او دا داسې چلو شو چې فیڈرل سیکرٹری چې هغه د گورننګ فیڈرل سیکرٹری لیبر چې هغه د گورننګ باڈی چیئرمین هم وي په اسلام آباد کې هغه یو ځل را روانو صبح ته چې زه دلته سیکرٹری وم نو دا هغه شیڈول چې د ویزټ راغی نو هغه کې چیف سیکرٹری سره ملاقات وو او د گورنر سره ملاقات وو او د سی ایم سره پکې ملاقات نه وو او هغه دلته څه کارونه وو پروجیکټس وو هغه یې کتل او د دوه ملاقاتونه پکې او د بیا واپس ماښام تللو نو ما دا هغه د سټاف سره خبره وکړه مې په دې کې د گورنر سره ملاويږي چیف سیکرټری سره ملاويږي مې د سی ایم پکې غنښتا پروګرام نشته چې دوی به د سی ایم سره ملاويږي نو هغه سټاف ما ته وویل چې آو په کار خدا وایي د سی ایم سره ملو شو سی ایم چونکې بیزی نو موږ کوشش مشو شو کنه دا گورنر هغه کنفرم شو او سی ایم والا مطلب هغه نشو چونکې بیزی نو ما دا خبره ځان سره نوٹ کړه او زه لاړم سیم ته هغه وخت کې اکرم خان دورانی سیم چې زمونږ کلیوالم دی او ښه سړی دی زمونږ دا خبره ډېره ښه واوره ده ته لاړم او ما دا خبره وکړه مې فیډرل سیکرټری را روان دی او کدا اوس سره مونږ دا خبره وکړو چې زما لیبر چې دی هغه په سین او په پنجاب کې کار کوي او په بلوچستان کې دغه ماشومان چې څوک انټایټل دي سکولینګ ته هیلتھ ته کالونی ستا هغه ما سره په کې پی کې کې دا فیسیلیټی او الته ایکسټینډ کېږي نو زما مزدور پښتون مزدور کې یو عجیبه غونې مسله ده دی یو وازی زی کدی کرچی ته زی او کدی ماین لیبر ته بلوچستان ته زی او کدی پنجاب ته زی دی ماشومان نشي بوتله دا غي ودوري ځن دي د سره دومره ډيري پیسې نه دي ال ته ماشومان وساتي کنه او بل دی دا څه پښړو کې کار کوي نو ال ته ماشومان خو د سره نشي کېد ماشوم کو بس ته فیسیلیټی نه نو ماشوم او خزه ام ماشوم او خزه دی په خپل ال ته پټنټ کې اوسي یا په غار کې اوسي کنه په غورنو کې دلته تلاړ شه دی غ سره چکم دي چراټ سره او غریبانو ول ته ځان غارونو جوړ کړی دي په هغه کې اوسي نو هغه به دې ځان سره ماشومان اوسي بل لغ انکم هم دومره ډیر نه دي ته ځان سره غونډه فیملی بو دی کنه او دلته نه پیسې وګټي او کلی تراش نو په دې باندې پښتونخوا ورکر ویلفیر بورډ منګه په دې ډېر کوشش وکړو چې یاره دا خو خبره خو ټیک ده چې ما سړی موږ سره دی او فیسیلیټي ولا موږ په دې نه شو نن پر موږ فیسیلیټي در نه کړه چې لیبر هلته دی نو دې ته موږ ابسنتی لیبر هغه ولا ورکو یو کانسپټ مې ولا ورکو نو ما سیم صاحب ته ریکوست وکړو الله دې ورسره خو کې زموږ ډېر هیلپ وکړو او سیم صاحب ته مو مې ستا سره دا ملاقات شیډول نشته نو که تاسو سره مالا ټایم راکړئ چې د دې تالم راولم
او ته ته یو خبر وکې چې زما د شانګلي مزدور چې دی هغه سند بلوچستان کې به دا فیسلټی ملوي او دا بچی ما سره دي نو تاسو مال دا فیسلټی په شانګلا کې ولې نه راکاوي نه اسانه خبره ده نه دا به موږ ابسنتی لیبر ډیکلیئر کو مطلب غیر حاضر لیبر ابسنتی لیبر مطلب دا موږ ته مسنګ لینک هم دا غوې معلومه دوه کنه چې دا شی کوم راټینګ کو نو موږ به دا فیسلټی شانګلې ته راوړو کنه الته خوشتا دی بالکل ټیک وای او دا د مهنت ته اول ته دا کار دوی کړی دی موږ اپریشیټ کو او د دوی ته موږ کتل موږ دا شی دلته روان کو کنه چیرې دا تړی خو ما سره دی نو هغه ما بیا فیډرل سیکرټری راوستو چې څنګه فیډرل سیکرټری راغې نو ما هغه ته وویل مې سر تاسو به سیم سره ملاوېدل غواړي نو هغه راته وویل چې نه د ما خو سره ټایم نشته نو ما هغه ته ریکوست وکړو مې سر دا سل چې ما سیم سره خبره کړې چې ما ستا شډول ولي نو ما سیم سره خبره وکړه او سیم ما ته ویلي دي چې اني ټایم چې سیکرټری صاحب راځي نو تعالی غد په میټینګ کې مو ما د متعال راوځم او زه به سیکرټری صاحب نو فیډرل سیکرټری ډېر خوشاله شو اما ته وې ته ډېر خبره ده او ته ډېر کار کړې ما سټاف وته ټایم نشو اغسته او تاسو اغسته نو ما وته مې نه سره راغته او سره خبره مې ډیسکس کړي نو مطلب تاسو راشي نو ډېر خوشاله شو ما ته وې اول دلځو هغه ته لا ټایم درکړې د نو په گورنر نو په چیف سیکرټری نه اول مخکې دلځو نو موږ لاړو نو سی ایم صاحب ډېر په مینه ریسیو کړو او کې نه ولې نو سی ایم صاحب ته ما مخکې نه پوي کړم مې سر چې ته د سره سلام دعا وکې نو بیا به وته وای چې یاره د ماده لیبر دی چې دې آلته دی تاسو را په بلوچستان کې او په سند کې او د دې ماشومان او د دې انټرنټل خلک ما سره دي نه او دا ټول پاکستان سبجیکټ شو دا او صوبایي سبجیکټ نشو نه نو د ما لیبر دی خو د ما لیبر یا په بلوچستان کې دی یا په سند کې دی او یا په پنجاب کې دی او چې څوک انټرنټل دی هغه ما سره دي نو ولې نه چې دې مونږه ابسنتی لیبر ډیکلیئر کو او د فیسلټی مونږ راوړو د ماشومان ته په شنګلا کې جوړ کو نو دا خبره هغه سی ایم سی فیډرل سیکرټری فرشوري صاحب فرشوري صاحب ته کړه نو هغه خبره ډیره ایکسپټ کړه هغه سی ایم سی ته وی بالکل تاسو خو ډیره خبره کوي دا بالکل هم دغه څه ده چې ته تلې مال ته ما ویزیټ کړې دی وګوي ماته ویلي دا پښتانه مزدوران دي ټول د یو ډیسټریکټ دي نو هغه هم د خبر نه خبرو چونکی سیکرټری لیبر د فیډرل ګورنمنت نو به ګرځي ته ټول صبح کې نو غو فیډرل ګورنمنت هونه د بتول صبح کې ګرځیدو نو هغه ته دا ایشو پتا وا نو مونږه دا خبره پاغه باندې یو قسم ریکګنایز چې دا کی دی نو دا خبره بیا مخ کې مونږه بو نتلې شو ها زته ترانسفر شوما ها ها زته ترانسفر شوما د سلسله اوسه مسنګ لینک دا غلطه وسراغه تاسو چې د مسلې باندې را روان شوی یې نو ډیر ښه دی ته پراله بل ساده نن دا کوشن او دا لیبر لیډر دا خبرې چې تا په کې وکړې بالکل ټیک دي او دوی ځان سره لوب کې والا چې دوی په دې دا خبرې کوي یعنی اوس زمونږ دا ټوله مسله د غزه کې نه ختی دا دا بر دې ځای نه مخکې بوتل غواړي دا به دې ځای نه مخکې بوتل غواړي او دا به رستو حل کیږي نو اوس په منګه دې د پاره غ مسنګ لینک به ته په دې د پاره دا خو غ لیبر لیډر په بلوچستان والو مو منل چې ما سره ټول لیبر دا شنګلې سند ورونه ته پوسوکا هغه په سند کې مستاسو ذکر وکړو چې هغه هم د شنګلې دی په لاکړه مایز کې چې څوک دي نو چې دا ټول خلک لیبر لیډرز هم وایي ډیپارټمنټ هم وایي زم وایي ماتم وایي مخامخ هم ښکارا دا چې د دې ټول فیسیلیټیز د ما شومان د بچی د کور هغه دلته زموږ سره دی نو هغه دلته په کالونی سکه په بلوچستان په غرونو او د سند په صحراګانو کې ګره صحیح فاروق شاه صاحب ډیر مننه کوم خبره مو ډیر خزه تر سوالی دا قدرمنو را روانه مرکه دا زما خیال به رانه وګدیږي را روانه مرکه به مونږ په دې باندې کو چې دې نه اخو سکه دې شي لارې شارې سدي د حل کوم لار دا چې په متفقه توګه باندې دا که زمونږ افغاني سیب دی دا که زمونږ نور داسې لیډرز دي زمونږ د شاملې ملګری هم لګي دي په دې کې هلې ځلې کوي زمونږ کار یو دی زمونږ لار یو ده زمونږ جذبه یو شانتي دي او مونږ د مزدور د پاره کار کوو را روانه مرکبه په دې باندې وي چې مخکې لا عمل سمونږ ټاکلې شو خوشاله او بریالي شو.